कराची के तेर 2 ورځو راهیسې د زلزلې جټکې جاري دي. تېره شپه هم 3.4 شدت جټکه محسوس شوې ده. د زلزلې پیما مرکز وایي چې راتلونکي 2 ورځو پورې به په ښار کې د زلزلو سلسله جاري وي. کراچۍ کې تېره شپه 7 منټه کم له پاسه 1 بجه باندې هم زلزله راغلې وه. په ریکټر سکیل د زلزلې شدت 3.4 ریکارډ شوی دی. په لاندې علاقه کې هم د زلزلې له کبله دیوالونو کې چاودونه راغلي دي. د زلزلې پیما مرکز وایي چې زلزلې جټکې به راتلونکي د 2 ورځو پورې به محسوسولی شي.